نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد صدق الله العظيم سورة البقرة دریم پارا 253 نمبر آیت دی مخی آیاتونو کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت اثبات ذکر شو اس پا دی آیاتونو کی ہم دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت اثبات ذکر کی اللہ رب العالمین فرمائی چه دا پیغمبران منگا بازی تا پا بازی باندی فضیلت ورکڑی دی بازی دا فضائلنا بازی پیغمبرانو تا چه حاصل شوی دی اغدادی چه اللہ پاک ور سر خبری کڑی دی لکم موسیٰ علیہ السلام او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی اللہ پاک ور سرا بغیر دا واسطے دا فرشتے نا خبری کری دی بعض پیغمبران لک عیسیٰ علیہ السلام دا غد مرگتیا دا پارا منگ جبریل علیہ السلام را لے گلیو دا پیغمبران دی منگا را لے گلی دی طول پیغمبرانو کی افضل پیغمبر زمانگا استاذ پیغمبر امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ رب العالمین دیر فضیلتن ورکڑیو آغا فضیلتن کی یو فضیلت چھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا طول پیغمبران امام او خطیب او سردار دی دویم فضیلت دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت دا با دا مخکنو پیغمبرانو دا پارا گواہی ورکی دریم فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین دی سلورم فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تچکم کتاب قرآن مجید ملو شوی دی نو آغا کتاب دا طول کتابن افضل کتاب قرآن مجید دی پنزم فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا چکم شریعت ملو شید مخکنو شریعتنا اغزیات بہتر دی شپگم فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا دا طول پیغمبران نزیات معجزات ورکڑی شوی دی وم فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
د انسانانو د پیریانو د ټولو پیغمبر دی یعنی نبی نبوت دی عالمگیر نبوت دی اتم فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت د ټول امتن الوی امت دی او نهم فضیلت په پولیس ورات باندې به د ټولو پیغمبرانو د امتونو نه وړاندې امت د نبی علیہ السلام تیریږي او لسم فضیلت د ټولن وړاندې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم جنت ته داخليږي او امت به د ټولو امتونو نه وړاندې جنت ته داخليږي داسې فضائل د نبی علیہ السلام نه وړاندې بل نبی ته نه دی ملو شوی بیا دی بنی اسرائیل چې د عیسی علیہ السلام مخالفت کو یا د مخکنو پیغمبرانو مخالفت کو او داغي د قتل منسوبیه تیار کړی پیغمبران شهیدان کړل داغي تکذیب او انکار وکړو دا زکا چې دی پیغمبرانو به دوی د طبیعت نه خلاف چې کوم واحدی ته بیان کړه دی به مخالفت کو او الله پاک د دې امتونو د پاره جهنم لیکلو زکه دوی د پیغمبرانو خلاف کو نو الله جل شانو فرمایي تلک الرسل دا پیغمبران فضلنا بعضهم على بعض من فضیلت ورکړي دي بعضی د دوی ته په بعضی باندې منهم من کلم الله بعضی د دوی نه غدي چې الله پاک ور سره خبرې کړې دي بغیر د واسطې د فرشتې نه لکه موسی علیہ السلام او نبی کریم صلی الله علیه وسلم منهم من کلم الله بعضی د دوی نه غسوک دي چې الله پاک ور سره خبرې کړي بغیر د واسطې د فرشتې نه لکه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او حضرت موسی علیہ السلام دی فضیلت کی صرف دوی دی نور پیغمبران سر اللہ پاک بغیر واسطی خبری ندی کری ورفع بعضهم درجات او اللہ پاک اچت کری دی بعضی دوی پا درجو سرا واتینا عیسی ابن مریم البینات ومن ورکڑی عیسی ابن مریم علیہ السلام تواضح دلائل د نبوت او د اللہ د یوالی وایدناه بروح القدس او من دی مضبوط کړو په جبرئیل علیہ السلام سره ولو شاء الله او کچر الله پاک غوښتي وي مقتتل الذين من بعدهم اختلاف بنو کړه کسانو چې پس د دینو من بعد ما جاءتهم البينات پس داغنا چې راغلي دي تواضح الدلائل الله پاک د وحدانیت ولكن اختلفوا لیکن دی اختلافکو فمنهم من آمن بعض پک داسی شو چې ایمان روړ اختلاف نه ځانو ساتو ومنهم من کفر او بعضی د دوی نه غسوک دي چې کفر وکړو ولو شاء الله مقتتلوا او که چر الله پاک غوښتي وي دی بچردم د اختلاف نو کړی چې سبب د قتل دی ولكن الله يفعل ما يريد لیکن الله پاک هغه څه کوي چې الله پاک وغواړي نو چې الله پاک څه وغواړي هغه کوي او که الله پاک نه وي غوښتي تمام دنیا یې نشي کولی يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي پمخ رکو کی د جهاد مالی ذکر شو او د جهاد بدنی ذکر شو اوس په دې رکو کې د جهاد مالی ذکر کیږي چې هغه صدقه ده مخکې رکو کې د شمویل علیہ السلام داود علیہ السلام او د طالوت داغی د جهاد ذکر اوشو اس پا دے رکو کی د صدقی ذکر کیگی چی دا جهاد مالی دی یا پا مخی رکو کی
اثبات د رسالت ذکر شو چې د ایمان بنیادی عقیده ده. اوس په دې رکوع کې عقیده د توحید ذکر کیږي چې د ایمان بنیادی عقیده ده. الله رب العالمین فرمایي چې اے مومنانو تاسو ته هغه رزق چې ما درکړی دی د هغې نه صدقې وکړئ وړاندې د هغه ورځې نه چې هغه ورځ د قیامت ده چې په هغې کې تجارت هم بیا نه کېږي او دوستانه او شفاعت قهري پکې هم نه کېږي یا شفاعت پکې د کافرانو دپاره مطلقا نه کېږي. او بیا الله پاک عقیده د توحید چې الله پاک یو دی هیڅ قسم شریک نه لري او د الله پاک د عقیدې د توحید د هغې دلایل ذکر کیږي. الله پاک یو دی همیشه ژوندی دی د تمام نظام مدبر او چلوونکی دی او هیڅ قسم غفلت پہ نه راځي چې هغه خوب دی د تمام نظام مالک دی. دومره لوی بادشاهي ده چې د هغه د اجازت نه علاوه هیڅوک شفاعت قدرې نشي کولی که هغه اولیاء دي که پیغمبران دي که علما دي که حافظان او قاریان دي. علم یې دومره دی څومره چې دنیا د شورو نه تر د دنیا د ختمېدو پورې کېږي دا ټول الله ته معلوم دي. علم یې دومره دی چې مخلوق د الله په علم باندې نه پوهېږي چې څومره دی او د الله رب العالمین د دې ځمکې اسمانونو نه لویه کرسۍ ده او الله پاک د ځمکې اسمانونو حفاظت کی په دې ستړي کېږي نه. نو عقیده د توحید او دلایل د توحید ذکر شو. دا آیت الکرسی ده. آیت الکرسی هغه آیت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په قرآن کریم کې د دین لوی آیت بل نشته بل فرمایي شیطان د آیت الکرسی نه ډیر تختی کمزه کې چې آیت الکرسی لوستلی شي هغه ځای کې شیطان نه ټینګېږي. یو پیرا حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ موجود دی. نبی علیہ السلام ته پوښتنه وکړه په قرآن کې د ټولو نه لوی آیت کم یو دی؟ هغوی ورته وفرمایي الله پاک او رسول د الله ښه پوهېږي. نبی علیہ السلام وفرمایل چې په قرآن کې بهتر آیت کم یو دی؟ بیا هغوی وفرمایل چې الله پاک او رسول ښه پوهېږي. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې هغه آیت الکرسی ده. آیت الکرسی داسې صورت داسې آیت ته چې کم ځای دا لوستلی شي هلته نه شیطان تښتي. حدیث د مشکات دی. حضرت ابو هریره رضی الله عنه اوږد حدیث دی. د غلې ډېرې ورسره پروت دی. د شپې راغی څوکیداري کې شیطان ته نغلا کوله بوډا شکل کې راغی وینیو بیا وی نه راځم په سباله بیا راغی بیا ونیو بیا وی نه راځم په درېیمه شپې چې بیا ونیو ده ورته یې پرېږدم دې نن نه وی ښه یو څیز درته ښیم چې ته هغه ولولې بیا به زه نشم راتلی خاصو وی آیت الکرسی وای زه تعالی بیا غلیله نشم راتلی. سهار دا واقعا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ووروله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل دا سړی خو شیطان خدا چې کومه وظیفې درکړه آیت الکرسی لولا تعالی به زه بیا نشم راتلی دا خبرې ټیک لوستلې ده. کوم ځای کې چې آیت الکرسی ولوستلی شي هغه ځای نه بیا شیطان غلا نشي کولی شیطان نشي راتلی.
یقین ورسره پکار دی. بیا دین اسلام په خپل اختیار اراده باندې قبلولو ذکر دی. دین اسلام قبلول دا په خپل اختیار دی، خو دین اسلام قبلول نه بعد که عمل انسان نه کوي یا ګناهونه کوي نو د پاره بیا سزا شرعاً شته. ایمان راوړلو کې خود مختار دی، چې ایمان راوړل بیا په عبادت کولو کې دی بیا خود مختار نه دی. که کوي ټیک د کنه کوي حکومت وقت د مسلمانانو حکومت دی ته سزا ورکول شي. لکه یو سړی کلمه نه وای نو په زور پې نشي ویلی، خو که کلمې وویل او بیا مونږ نه کړي نو مونږ پې په زور کولی شي. اسلامي حکومت بالماده له سزا ورکولی شي. یا سړی کلمه نه وای نو نه دی وای، اختیار دی ورته، خو چې ایمان یې راوړو او دی بیا غلا کړي نو دله مسلمانانو حکومت سزا ورکړي، ځکه د اوس ایمان نه وړي د غلا سزا مقرر ده. او بیا الله رب العالمین د مسلمانانو ایمان ذکر کی چې دا الله پاک دوستان دي، او کافران دا د کافرانو دوستان دي، شیطانانو دوستان دي. د الله دوستان د تیارې نه په رڼا کې دي، او د کافرانو شیطانانو دوستان د رڼا نه په تیارې کې دي. د مکی مشرکانو به دا ترتیب کو ابتدا کې یهودیان لبی خپل بچی ورکړي دي، بچو ته به زمونږ تاسو تعلیم وښایي. ځکه د مکې مشرکان چې د انپړ بې تعلیمه جټ خلک وو، نو دوی به خپل بچي دي تعلیم یافته یهودیانو له ورکړي چې دوی ته به تاسو سبق ورته ښایي. نو دوی به دې بچو ته چې تعلیم وښو دا به یهودیان عیسیان شو. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغی دنیا ته، دین اسلام راغی، نو د مکې مشرکانو چې کله ایمان نه وړ د هغوی بچي یهودیانو سره یهودیان شوي. نو بعضې صحابه کرامو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وفرمایي که ستاسو اجازت دي موږ به دا خپل بچي په زور باندې تاله راولي، مسلمانان به کو ایمان به پرې راوړو. الله پاک آیت نازل کړ ایمان راوړل دا په زور باندې نشته. که په اختیار ایمان نه وړو ټیک ده، که یهودیت باندې رو په اختیار ایمان نه وړو په زور باندې ایمان راوړل په دې باندې نشته. لا اکراه فی الدین مطلب دا دی. دا بعضې د دین دشمنان دا اعتراض کوي، وی دا مسلمانان په دې خپلو زنانو باندې په زور باندې برقې په سرۍ، وی دا لا اکراه فی الدین دی. قرآن کې الله وی په دین کې جبر نشته، دی ورته په زور برقې په سرۍ. نو ګوره دا خلک د دین دشمنان اعتراض ځکه کوي. مسله داسې نه ده څنګه چې دوی بیانوي، مسله داسې ده دین کې داخلېدل په زور باندې نشته، ایمان راوړل په زور باندې نشته. د دې لا اکراه فی الدین تعلق د ایمان راوړلو سره دی. البته ایمان یو مسلمان راوړو، مسلمان زنانه د ایمان راوړي د مسلمان ده، اوس پرده نه کوي، نو لا اکراه فی الدین دې ځای کې نه دی. هلته خو بیا د پردې قرآن ذکر کړی قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن، هغه مسله خو بیا جدا ده. دې ځای کې لا اکراه فی الدین تعلق دا د جدا مسلې سره دی. او د پردې یا نور د اسلام لاندې چې کوم احکامات د سزا اوامر او نواهی دي هغه مسله جدا ده. اوس یو سړی دی مسلمان دی او هغه غلا کوي، زنا کوي، سود کوي، جواری کوي، نو دې به دا اوس نه چې مال به اسلام سزا نه راکړي. ولې لا اکراه فی الدین؟ اسلام به سزا دله ورکوي، ځکه لا اکراه فی الدین د ایمان راوړل مسله ده. ایمان خود راوړي، لا اکراه فی الدین خود باره کې نه دی. چې دی مسلمان دی د په باره کې راځي که غلی والسارق والسارقة فاقطعوا ایدیهما، د غل سړي او د غلې ښځې لاس کټ کړي، نو د هغې مسله خو جدا ده. یا
مسلمان دی او زنا کوي نو د هغې سزا ذکر کی الزانیة والزانی فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلده. دا بوس دی نه وي چې په دین کې اکراه نشته، بس زه به غلا کوم او زه به جواري کوم او زه به سود کوم او زه به زنا کوم او زه به ډاکې کوم او زه به منځونه نه کوم او زه به جوارې کوم او زه به د ګناهونه کوم. لا اکراه فی الدین، اکراه په دین کې نشته. نه، اکراه په دین تعلق د ایمان راوړلو سره دی. ایمان راوړل په زور نشته. الله فرمای من شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. د چا چې خوښي په خپل اختیار د ایمان راوړي او د چا چې خوښي په خپل اختیار د کفر اختیار کی. ایمان اختیارول دا په زور نشته، او نور چې ایمان راوړو هغې نه بعد بیا زور شته. لکه مخکې درس کې تیر شو بني اسرائیلو چې کله تورات نه بغاوت وکړ، الله پاک پې غر راوچت کړو. نو غر راوچت که ځکه د ایمان راوړل بیا تورات باندې عمل نه کړو، سزا یې ځکه ورکوله چې ایمان راوړلو نه بعد دې نافرماني کوله، او که ایمان یې نو راوړی نو په هغه وخت کې دغه سزا د تورات د عمل نه وه. نو الله جل شانه فرمایي یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو انفقوا تاسو خرج کی مما دا غمال رزقناکم چې موږ درکړې تاسو ته من قبل ان یاتی یوم وړاندې د دې نه چې راشي یوه ورځ لا بیع فیه ولا خلة چې نه به وي په دغه ورځ باندې هېڅ قسم تجارت او بیعه ولا خلة او نه دوستانه. الله فرمایي صدقې وکئ، د مرګ نه وړاندې صدقې وکئ. انسان چې وفات شي د وفات نه بعد 100 روپۍ او په ژوند کې 1 روپۍ، حدیث د مشکات شریف ته دا یا 1 روپۍ ته بهتره ده. د مرګ نه بعد 100 روپۍ صدقه چې ورپسې کې نو په خپل ژوند دی یوه چې کړې هغه یوه د دې 100 نه بهتره ده. ولې؟ ځکه دا یوه ده کړې ده او دا 100 ورپسې بل کوي. او د کمې ورځې نه وړاندې صدقه وکړي، وړاندې د قیامت د ورځې نه. په دنیا کې چې چا مال ولګو الله پاک بدلی په دنیا کې هم ورکوي، په آخرت کې هم ورکوي. خو که دنیا کې د مال ونه لګو نو په آخرت کې که ټوله دنیا هم ورکوي او ته وایې چې دا د ما نه والې عذاب دې رانه اوچت کړي، الله پاک هلته بیا دا نه اخلي. د مرګ نه وړاندې صدقې پکار دي. من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیه ولا خلة، وړاندې د هغه ورځ نه چې ان یاتی چې راشي یوم داسې ورځ لا بیع فیه ولا خلة چې نه به وي هېڅ قسم بیعه په هغې کې او نه دوستانه. دوستانه د کافرانو مراد ده. کافران به په خپل منځ کې جګړې کوي، کشران به مشران ته چې تاسو منګه ګمراه کړو، او مشران به دې کشران ته نه تاسو په خپله ګمراه شئ، نه یو په جګړو پراتې دوستانې به نه، خپل منځ کې به دښمني وي. او د مسلمانانو نیکانو خلق به خپل منځ کې محبت وي، اتفاق به وي، په جنتونو کې به وي، یو بل سره به ملاقاتونه کوي. مسلمانان به جنت کې دوستان وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو مسلمان د چا سره په دنیا کې مینه ساتلې آخرت کې باغی سره. که مسلمان د نیکانو سره مینه والله به جنت کې هغه مسلمانانو سره جنت کې یوځېږي، او که د مجرمانو کافرانو سره جهنم کې باغی سره. خو په جهنم کې خو د سزا ماحول دی او په جنت کې د نعمتونو ماحول دی، نو په جنت کې به دوستانی وي. ولا شفاعت او نبوی شفاعت. شفاعت مراد شفاعت د کافرانو دی، ځکه د مؤمنانو لپاره شفاعت شته. والکافرون هم الظالمون، کافران چې هم دوی ظالمان دي. نو دا به یو سړی نه وي چې کافر دی خو ظالم نه دی، کافر بعینه ظالم دی، ظلم عام دی. وضع شیء فی غیر محله دی ته ظلم وي. ظالم مسلمان هم کیدی شي، خو اعلی درجه ظالم چې دا کافر دی، ځکه دا الله مخالف او دشمن دی. الله لا اله الا هو، الله پاک هغه ذات دی چې نشته بل خدای سوا د ده. الحي القيوم همیشه د پاره ژوندی دی، مدبر د تمام کارونو دی. لا تاخذه سنة ولا نوم،
ننسی اللہ پاک لرا سینتن پر کالی ولا نوم نخوب لہو ما پی السماوات و ما پی الارض دا اللہ پاک دا پارا تمام سیزون دی چی پاس مانون کی دا تمام سیزون دی چی پاس مکہ کی دی من دا الذی سوک دا کس یشفع عندو چی شفاعت بو کی دا اللہ پاک پا نزبان دی اللہ بیدنی اس سوک نشتا مگر دا اللہ پاک پہ ارادہ باندے یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم اللہ پاک پی جنیا غصہ چی موجود دی خلق اوڑان دے وما خلفهم سب چی رست رازی ولا یحیطون بشیء من علمه او دا مخلوق احاطن شکوری پیوسیز دا اللہ پاک دا علمنا الا بما شاء مگر کہ اللہ پاک چاہتا وارق پل علم ورکول وسع کرسی السماوات فراخ دا کرسی دا اللہ پاک اسمانون تا والارض ازمکو تا تفسیر جلالینی کرسی نا مراد دا اللہ پاک علم دی دا اللہ پاک علم فراخ دی ازمک اسمانون طول دا اللہ پاک پا علم کی دی ولا يؤوده حفظهما نستلك اللہ پاک لر حفاظت دی اسمانونو دزمکو وهو العلی العظیم و دا اللہ پاک اچت اولوی ذات تے لا اکراہ فی الدین نشتر اکراہ او زور پا دن کی داخل دل پا دن کی پا زور باندی لکہ سری لپا سر باندی چاڑکی دی شب کلمہ وی کلی علالوم دی دا جائز نری قد تبین الرشد من الغی پتاقی سرخ کارا شوی دی جدا شوی دی ہدایت دا سرکشو دا گمراہینا فمن یکفر بالتاغوت پچاچ کفر کو انکار کو پتاغوت شیطان کافر باندی یکفر نمراد دلت انکار دی ویؤمن باللہ او ایمان روڑو پیو اللہ باندی فقد استمسک بالعروت الوثقا پتاقی سرد زان کلکو پا مضبوط رسے باندی پا مضبوط کڑے باندی بالعروت الوثقا پا کڑے مضبوط باندی لانفصام لها تنشتری کٹ کی دلو ماتی دل دی کڑے دا پارا واللہ سمیع علیم او اللہ پاک اوریدن کیو فی ذاتی اللہ ولی الذین آمنو اللہ پاک مددگار دے کسان دے چغی مومنان دی دوست اللہ پاک دے کسان دے چغی مومنان دی یخرجم اللہ پاک بے روباسی من الظلماتی دت یرود کفرنا الى النوری ہدایت رناتا نو اللہ پاک دا مومنان و دوست دی دا اللہ مددگار مسلمانان دی والذین کفروا واکسان چی کافران دی اولیاءهم الطاغوتو دوستان دا دی کافران شیطانان دی یخرجونهم من النور للظلمات روباسی دی لرا درنا دا ہدایت دی اسلام نتیانو دا کفرتا دا کافرانو دوست شیطان دی دا مومنانو دوست اللہ دی رحمان دی اللہ پاک دا خپل دوستانو مسلمانان امداد کئی او شیطان پا دنیا کی دا خپل ملگرو کافرانو امداد کئی اولائک اصحاب النار دا کافران خاوندان دا اور دا جہنم دی ہم فیہا خالدون دی بپدی جہنم کیا میشہ دا پاروی علم تر الالذی حاج ابراہیم فی ربی فمخ کی رکو کی عقیدہ دا توحید او دلائل دا توحید بیان شو اس پا دے رکو کی اللہ پاک پا توحید باندی دا ابراہیم علیہ السلام مناظرہ ذکر کی تاستا مخ کی ذکر شوی چے مناظرات دا دن یو اہم شعبہ دا کتابن لکی دا احقاق دا حق دا پارا دا اظہار دا حق دا پارا پا دلائل سر بحث کول عبادت تی بعض خلق دا مناظر و مخالفت کی دا وجہ دا جہالتنا مناظرہ حق کارا کول پا دلائل باندی بعض خلق دا ناپوہے دا وجہ دا مناظر مخالفت کی الحمدللہ پنن سبا دور کی خصوصاً زمانگا استاسو دا پختنو پسیمہ کی
دا علماء دیوبند یو جماعت نوجوانان احناف طلباء دیوبند دا تمام اہل باطل سرا پا میدان دا مناظروں کی بہترین مباحثی اکڑی طول اہل باطل پا میدان دا مناظرہ کے الحمدللہ لا جواب پاتشو کد حق پا مقابلہ کی بریلی راغلی دی دا جماعت دا علماء دیوبند دا مفتی ندیم سے پسورت کی داغی مقابلی تولار دی کوابی راغلی دی مقابلی تا دا جماعت دا نوجوانان احناف دا مفتی سے محترم ولار دی کہ پنچ پیری راغلی دی پا مقابلہ کی دا جماعت دا علماء دیوبند ترجمان جماعت الحمدللہ کھلک ولار دی او که پا دیوبندی جامع کی یو سڑی نام نهاد دیوبندی راغلی دی لکا زمانگ دا ذل 400 مفتی گوہر علی شاہ پنم باندی او عالم چی دا دیوبند جماعت سر اخپل زان تڑی خو پا یو مسئلہ کی دا علماء دیوبند خلاف را پاسی دا الحمدللہ دا جماعت دا علماء دیوبند ترجمان جماعت نوجوانان احناف دا مفتی گوہر علی شاہ سرہم بہترین مباحث ہوگا او دا سے مباحث اکڑا چی دا مفتی گوہر علی شاہ سے اغا کمزور او باطل عقیدے دنیا تخکار اکڑا او خلق تیدا اخودل چی دا علماء دیوبند پا جماعت او پا عقیدہ کی دا حل باطل عقیدی نہ چلی کباطل دیوبندی دی کباطل دیوبندی نا علاوہ پا ہر صورت کی راغلے دی نو دا علماء دیوبند دا صحیح پاک منحج او جماعت او دا عقیدی دفاع دی جماعت الحمدللہ نن اکڑا دا غیر مقلدین وابیانو پنچپریانو بریلیانو پا ہر زی کی بیوی اغم کافر او دام کافر اغم مشرک او دام مشرک دا دی فتوون دی مناظرو الحمدللہ دی بن کرد ارزے کی بیوی دا غصری من نکی گو دا دی بل نکی دا غی منز غلط تے و دا دی دا غلط تے دا غی سبقون غلط تے و دا دی دا غلط تے الحمدللہ دا دی خبر دا باطل چی من کری دی دا دا علماء دیوبند دی ترجمان جماعت دی مناظرو بن کری ورنتاسو تبیا دی چی دی غیر مقلدین وابیانو بدمنگ دی جماعت احناف و دیوبندیانو پسی سمر خبری کولی بریلیانو با سمر کولی پنچپیریانو با سمر کولی اگر طول اللہ پاک خاموش کردی تا پتو لگی دلا چی دا دلیل پا میدان کی علماء دیوبند الحمدللہ مذہب حنفی دا دلائل پا میدان کی شکست دی تورکول دا اللہ محال لی او دا حق مسئلہ دادا چی غلطی پخپلو کی وی او که پپردو کی وی نو دا حال حق پہچان داد چی دی با پاغی بعد دی نگوکی و مواخذی کئی نو پدی مسئلہ کی سوک چی دا مناظرو مخالفت کی دا ناپوہے دا وجنے کئی ناپوہے دا وجنے کئی ورنہ چی چاک قرآن ویلی اگا چرتا مخالفت نہ کئی شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ باقیدہ دا علوم پا قسمون کیو مستقل قسم علم المناظرہ شمار کرے مناظری پیغمبرانو کری دی اس با پدی درس کے تاستا بیان شی ابراہیم علیہ السلام دا نمرود کافر سراد اللہ پا یوالی باندی بہترین مناظرہ کری دی او نمرود کافر چیویز خودیم اغی مکمل لا جواب کری دی نوز با یو سری سوئی مناظری شر دی و مناظری فساد دی و مناظری خکار ندی ابراہیم علیہ السلام چکڑی سوتوئی ابراہیم علیہ السلام خو مناظرہ کری دا نچے مناظرے اکڑا اسوایا دیتا سوئی مناظرہ پر دلیل باندې خپل مدعا واضح کولو ته وي ابراہیم علیہ السلام وی اللہ یو دی
نمرود وی خدای زیما ابراهیم علیہ السلام و تویزرت اللہ دا یوالی دلیل ویم دلیل اوی اللہ جوندی کول مڑکول کئی نمرود کافر وی دا خوزم کوما یو سڑی بی گناہ یا مڑک وی دا ما مڑک او یو سڑی قیدیو اغیر اخلاص کی دا می جوندے کو ابراہیم علیہ السلام پیشو چه نمرود خو کم اقل خو پورا خردی سڑی تا مڑک و سڑی تا جوندے کدا خود درو خوی سڑی پا جیل کیو تا خالی رو بستن دا تا جوندی کو او سڑی تا قتل کو نو قتل کول کار ستا دی خو مر کول و سا خسل دا خوستا کار ندی خدا نمرود کا مقلو چه ابراہیم علیہ السلام پیشو چه سڑی خو خر دی خو پورا خر دی سم مضبوط دلیل ہوئی ابراہیم علیہ السلام دلیل ہوئی زما اللہ اغزاد دی چنور راخیجی دا مشرق نا مغرب تے غرزی او کتا دا سلیز بیو دا نر بچی او تویز خودی ما تا تا زما چلنج دی دا مغرب نے رو خیجو پا مشرق او غرزوا پتا با اولگی چی تا خودی نمرود کافر لا جواب شودا سے مات شو نمرود بھی ماخوی چی دا یو عام ملا با یو عام سڑی با یو بس زبو سر خبری کم و گیر بے کم ہوتا پتہ نوا چی داد اللہ پاک پیغمبر دی دا پیغمبرانو پلار دی دا پیغمبرانو نکدی تا پتہ نوا ابراہیم علیہ السلام منتی سڑی چی ٹول عمر دا شرک بوتان مات کردی دی او نمرود کافر دا غصر سر وی سر والا مات کر دا مناظرہ شو کون شو ابراہیم علیہ السلام مناظرہ اکڑا بلکل خیستہ مناظرہ اکڑا ابراہیم علیہ السلام دو دلائل وی یو دلیل وی اللہ جوندی کول مڑ کول کئی مزیدار دلیل دویم دلیل وی اللہ پاک مشرق ننور را خیجی پا مغربی کزی خیستہ دلیل وی نمرود کافر سرارو دلیل اونا نمرود بیز خودی یما خانو دلیل وایا دلیل ور سرانو وی زمڑ کول جوندی کول زم کم اگا دلیل چمنگ بکت آغی دروغ وی دیوی دا مڑ کول جوندی کول زکم نو مڑ کول جوندی کول خو اللہ کی سڑی گزار ور کول دا دو کار دی خو ساو استل خود اللہ کار دی نو نمرود سر دلیل نشتا نو نمرود او چه دویم دلیل ابراہیم علیہ السلام پیش کو نو نمرود سر دا سرالو دلیل اونا خاموش پاتی شو قرآن کے اللہ سے فرمائی فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرْ حیران شو لا جواب شو کافر دلیل و سرالو اونا ابراہیم علیہ السلام مناظرہ اکڑا خیستہ مناظرہ کردی دا ہاں دا مناظرہ مخالفت اغا سوکی چی چا قرآن نیوے او دا زد او دا عینا دا چشمی پسترگو کے چولی ناغا بیا دا مناظرہ دا علماء دا مناظرہ مخالفت کی او دیر دا سے خلق مم اکتل چیویل باوی مناظری فساد دے و شر دے خو چکل پیراشی نبیاوی مناظری دن دے المنگل مناظری لراشی الحمدللہ اللہ پاک نرازی ہو پدی اخپل جماعت دا علماء دیوبند پدی اخپل عقیدت اہل سنہ والجماعہ پدی اخپل مذہب حنفی منگ دا اللہ نا خوشحال ہے اللہ دے منگ تا پدی عقیدہ پدی مذہب پدی جماعت کی جن او مرگ نصیب کی دادا اللہ نا دا منگ خوختی چھ اللہ منگ تدارا کردی دی خیستہ عقیدت اہل سنہ والجماعہ دا زمان ایمان دی چھ دا ٹک دی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ خیستہ مذہب دی دا زمان ایمان دی چھ دا خیستہ خدی علماء دیوبند پاک جماعت الحمدللہ دام زمان ایمان دی چھ دا پاک جماعت دی دا خدی منگ دا اللہ نا پا دی استقامت غوارو او تاسب ہم دا اللہ نا پا دی استقامت غواری او پا دی باندی بجن او مرگ دا اللہ نا غواری عقیدہ بچرتا نا بدلوی خواہ مذہب بچرتا نا بدلوی خواہ کہ دا جن ہر قسم لمحہ راشی تر دا مرگ پوری لمحہ دی ولینی عقیدہ و مذہب نا بدلوی زکا عقیدہ و مذہب دا ایمان دی ایمان چه سوک بدلی اخو خالق خنی کر دی زمان سرخوا کی دیوال پا دیوال افغانستان کے سادہ پختان مسلمانان رونا پا دی ایمان باندی اگی سمر قربانے ورکڑی ایمان پرین خود عقیدے بدل نکڑا نمانگ او تاسبا پا دی عقیدہ دا اہل سنہ والجماعہ
پدی مذہب دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پدی جماعت دا علماء دیوبند باندی چرتا ہم بدلی گنا دا بموی پدی بانی بخبلم زو پدی بنور تا ہم دعوت ورکو چی دا پاک جماعت دی او پدی زمان ایمان دی. ابراہیم علیہ السلام مناظرہ کردی نور پیغمبرانم کردی وقت پوخت برازی انشاءاللہ. نیو پدی رکو کہ ابراہیم علیہ السلام مناظرہ ذکر کی گی. ابراہیم علیہ السلام وی اللہ یو دی نو زمان نکد ابراہیم علیہ السلام منگ بم وایو چی اللہ پاک یو دی. بل پدی رکو کی دویم آیت کریمہ کی واقعہ ذکر کی. یو کلی والا خلق آکری اللہ پاک ٹول ہلاک کرو چا ٹول کلی ہلاک شو. سو وقت بعد پدی علاقہ بان یو کس رات لو ناغوی چی دا خلق با اللہ سنگ جوندی کئی. اللہ جل شانہو دا کم سڑی چی پا دا غلار تیرے دو دی وفات کو دا سرا لک انزرو دا انگورو سرکا و جسو و سرا او سورلے یہ خرو پاغی بانی روانو. اللہ پاک دی وفات کا سل کالا تو چی سل کالا بعد اللہ پاک بیا دوبارہ را جوندی کو. اللہ پاک و تپوستے ہو تا سمرا وقت جوندی ہوئی سمرا وقت دیو مرگو وی زمان خیال دار چیرا سیسا دورز یا یورز نیم بس خوب بمی کری اصل کی دورزی پا شورو کی ددن روح وطلیو او دورزی پا ختمی دو کی دی را جوندی شو نو دد خیال داو چی دا یا امغر وز دا او یا پرونه ورز دا روز دی ممی تیرہ کردی دا. اللہ پاک و تو فرمیل تا خود سل کالا وقت تیر کرو. دی خوراک تا دیو گورا خوراک اس کا کہ پروت روغ جوڑ تازہ سل کالا کی انگور دا انگور جس او انزر نو خراب شوی وی دی سورلے تا دی او گورا نو سورلے خرچو ناغا ٹول اڈوکی جدا شوی مکمل. اللہ پاک و تبیار آجوان دیکھو و سوگو رسنگا خار دیو اول تشڑو کیو بیا مترا پاسو او مغا ڈوکی مجوزے کرل اغیتا مغوخی واچولی او اغا خری آوازمو کو پا دغ وقت باندی دو پخپل مشاہدی سر قرارو کہ یا اللہ تو بالکل قدیر ذاتی اس پا دی کلی تیری ددا تیری دن کی سوکو نو دا دی پبارکی اقوال دا علماء دیر دی. یو قولدار چی دا عزیر علیہ السلام دویم قولدار چی دا ارمیہ علیہ السلام او دریم قولدار چی دا خضر علیہ السلام سلورم قولدار چی دا حزقیل علیہ السلام او پنزم قول تفسیر روح المانی لکی چی دا یو سڑیو کافرو او پا دی علاقت تیرے دو نو دا مرگ نباد زندگی نمانلو دا کافرو. پنز اقوال پا کی علماء ذکر کردی خدا قول پا کی یقینی ندی باز خلق دی باندی یقین کی چی دا عزیر علیہ السلام نا یقینی ندی اقوال پا کی دا علماء مختلف دی. عزیر علیہ السلام تا اللہ جل شانہو یادی نور پیغمبرانو تا اللہ پاک دا واقعہ اخود لہ. تو پدوے آیت کی دا دی رکو دا واقعہ ذکر کی. دریم دا رکو پا دی دریم آیت کریمہ کی دا ابراہیم علیہ السلام یو واقعہ ذکر کی. ابراہیم علیہ السلام دا اللہ پاک عاشقو ایمان اوچ اللہ پاک با دا مرگ نباد دا خلق بیا جوندی کی قیامت بوی آخرت بوی جنت جہنم بوی لیکن دا پخپل استرگو باندی لیدل غختل اللہ تیوی چا اللہ ما تا پخپل استرگو خایا چی دا سیزون تا بسنگ جوندی کے دا مڑی. گورا ابراہیم علیہ السلام اللہ منو آخرت منو عقیدے ٹکوا خود اخپل استرگو لیدل غختل
چی یقین مضبوط شی اللہ پاک توی سلور مارغان راوالا یو مارغو چرگ راوالا یو کارغو یو کمترا او بل تاوس دا سلور مارغان راوالا دا ټول علال کا ټول پوٹی پوٹی کا اگا ټول بیا دا اډوکی او دا غوخی ټول یوزے کا بیا دا دی غوخی دا اډوکی دا تپا دی غرونو باندے کی دا سلور غرونو باندے او دا غین بعد دید آوازو کا نو دا بتا تا پخپل خپو رازی الوزی بنا زکر چه پا آوا رازی نو بیا پتن لگی چه دا اغا دی او کبل لی پخپل خپو بے توینی دا بدا تراروانی تاوز و پخپل خپو خکت رازی تب و تا گوری چرک بم رازی کارغ بم رازی کمتر بم رازی پخپل خپو آوا کنا ابراہیم علیہ السلام سلور سیزون واغشتل دیزان سر اول آموخته کر داغین بعد بیا علال کر اڈوکی اڈوکی پوٹی پوٹی کر او غین بعد گڑ وٹ کر یو زی پا یو غر باندی بل زی پا بل غر پا سلور غرونو باندی لگ لگ کی خود بیا ابراہیم علیہ السلام دیت آوازو ٹول مارغان جدا جدا را روان شو او مغ اڈوکی و پوٹی بیا روزے کے دل چرک بتی جوڑی دو کمتر تی جوڑا شوا کارغ تی جوڑ شو تاوس تی جوڑ شو دا سلور مارغان ابراہیم علیہ السلام پخپل استرگ اولیدل چلا پاک را جوندی کر خردا سلوری ولی خاص کر نو پدے کی انسان تا آخرت مسئلہ دا چرک کی شہوت دیر دی نو دا انجام دا شہوت انجام امداری چی وفات کی گی بسنگ دا چرگی علال کو کارغ کی حرس جاتی حرسم دے انسان دا پار نقصانی دی انجام مرگ دی کمتر کی جلبازی بھی تیزی بھی پکی دے انسان با تیزی نکی دا تیزی خکار ندی او دا دی انجام بیا وفات کی دل لی او سلورم تاوس تی تاوس کی تکبری نو تکبرم خندی او انجام وفات کی دل لی نو پا دی دریو آیات کی دریو واقعی ذکر کی ینو فرمائی دا نمرود چی چاسر ابراہیم علیہ السلام مناظرہ کولا دا پٹول ازمک بادشاہی و سمغٹ باچاو پا دنیا کے سلور باچان تیرشوی دی چاگی پٹول دنیا حکومت کردی دو پا کی کافرانو دو پا کی مسلمانانو مسلمانان بادشاہانو کی ذل قرنین او بل سلیمان علیہ السلام او پا کافرانو بادشاہانو کی او بخت نصرو او بل پا کی نمرودو دی دا طول ازمک بادشاہانو دنیاوی ابراہیم علیہ السلام مناظرہ داغا باچا سرکولا چاگا باچا دا طول دنیا باچاو کافرو معلوم دا شو چا حق خبر کینو دا چانا بیاری گی نا حق مسئلہ بیانے دا چا پروا بنکے پا حق جماعت کین ارچا تبوی چی زما دا عقیدت او دا ایمان یاری گی شرمی گی بنا استا عقیدت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا مذہب دا صفاوائی چی من احنافیو امام ابو حنیفہ سے اب زمان دا مذہب امام دی دا صحابو شاگرد دی لوی مجتہد دی اللہ پاک و تزیاد علم ورکڑو او دا قرآن او دا حدیث او دا سنت نے مسئلی راوستی دی او دا غی تشریح کڑی دا غی تا مذہب ہوئی نو دا مذہب بل سندی دا قرآن او دا سنت تشریح او مسئلی دی او پا غی بانی منگ روان یو نو منگ پا مذہب یو عقیدت دا اہل سنت والجماعت نار چاہتا وایا چه زما عقیدت اہل سنت والجماعت تا اہل سنت دا پیغمبر علیہ السلام دا سنت و تابدار والجماعت دا صحابو مرگری نو منگ پیغمبر علیہ السلام و صحابو پس روانیو پا عقیدہ کی ارچا توایا زمانگ تعلق دا علماء دیوبان سر دی زمانگ استاذ دی ازمکی تا علم چرا رسول دی او علم خورشوی دی دا دیوبان دا جماعت نشو خورشوی دی او پا تمام دنیا کی دا دیوبان دا مدرسی شاگردان گرزی او دا اغا خلق دی چی دا دین پا ہر شعبہ کی دی خدمات شتا پا دی با شرمی گی نا
مسلمان بحق مسئلہ باندی شرمیگی نو کلک بوسیگی دا نمرود چیو نو دا کنعان زویو او نمرود اغا سڑیو چی اول دا زان لتاج جوڑ کریو دا خدایے ویزا خدای محتاج پسر کریو اولنی تاج دا پسر کریو نو اللہ جل شانہ فرمائی الم ترى تنقول الذي آكست حاج ابراہیم فی ربی چه دا مناظرہ کولد ابراہیم علیہ السلام سرپ بارد اللہ کی نمرود بے خدے زیم ابراہیم علیہ السلام وینت خدے نے خدے بلزات پدی کی بحثو ان آتاہ اللہ الملک لا چدتا اللہ پاک ورکڑیو بادشاہی دون کمقل چی بادشاہی م اللہ ورکڑیو بیم اللہ نمانو کمقلنو نو دسو سیوی جگڑے کولا اذا قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت کلچ او فرمائے ابراہیم علیہ السلام ربی الذی دما رب غزاتی یحیی چی جوند کول کوی و یمیت امڑ کول کوی دما رب دا جن او دا مرگ مالک دی دا اللہ صفتون دیر خدا دوے بیان کر قالا نمرود کافر بی انا احیی و امید دا خوزکم جوند کول امڑ کول دو کسانی رو غستلی او قاتل و مرگی کڑو او دیم کس سب آزادو اگا آزادی ملک و دا قتل والے خوشی کوئی دامی جوندی کو دامی ملک کا مقل خارو قال ابراہیم علیہ السلام پیشو چی دا سڑی خو پورا دا پندو پوری خار دی نسیو بھی ابراہیم علیہ السلام او فرمائل ویم دلیل در تویم وورا فإن اللہ یأتی بشمس من المشرقی پس بے شک اللہ پاک نور راقی جید مشرق جانبنا فاتی بها من المغربی کچرت داوکی دا خدای نتروخی جوا دانور دا مغرب جانبنا فبہیت الذی کفر پس حیران شو لا جواب شو آغا کس چا کافرو جواب ورسرنو نمرود وی زخدیم دلیل ورسرنو لا جواب شو او دس یمات شو واللہ لا یهدی القوم الظالمین او اللہ پاک ہدایت نکے قوم تجھا ظالمان دی دا نمرود چو دلیل غٹ غٹ بدماشے کولی کو ابراہیم علیہ السلام پیغمبر در چا بدماشی نمان اللہ دویز خدیم غوطی تخرے تکافرے خودستا گنتی بدبخت سوچا کافرے او مرد سنشو پا دبان دتا بچی خلق ورتل نو دتا بے سجدہ کولا وی سیب تا سجدہ کا وی سیب دی وچی کلا اللہ پاک پہ عذاب مسلط کر یو گوڑا ماشاء اللہ پاک مسلط کر گوڑا پہ گوڑا او دادا دی سپگمیتا ننوات اولاد دماغو تورسی چلتا باغا دن دی نمرود پا دی کوپڑے کے پنگ پنگ اکل نمرود با پٹوپو نشو تو خدای دونا غلط دعوی کی رزیلہ ناولنا بیوی چی رازی ما تسجدہ کوئی او بیا بے زمان 400 والا سپلے ساتلے وا وی چی رازی نو ما پری 400 والا سپلے پدا تندی او ٹک و خی بس ای زمان با دماغ تازہ کی ناولنا بہت خلقو سجدی کو لے بیا بے زمان پا 400 والا سپلے پسر ہو اللہ پاک رونی ہو دعوے غلطہ کڑی ہو ولی دا خدای دعوے کے بدبختہ خو صفا ہوئی دا اللہ بندے مسلمان شی ایمان نوڑ خدا بدبختو ناول نبی و تصدیقو لے بیاوی پا 400 والا سپلے پا دا سر یو ٹک ہو نوچی یو ٹنگ بیو اماشی بلے غلی شو اغا بلے دمو کڑا نوچی بیا بلد طبیعت خرشو نو بیا با اغا آواز ورکو نو بیا بدی پا ٹوپو نشو نو نمرود کافر اللہ پا یو ماشی حالا اکو مقابلے دا چا سرکولا دا اللہ سرک نو دا اللہ مقابلہ خو زوگ نشی کول اللہ خو رب دی رب اللہ خو زمان بادشاہ دی
الله خو زمونږ خالق دی، هر څه الله مونږ له راکړي دي، نو د هغه مقابله نه ده پکار. او دا کمقل الله بادشاهي ورکړي بیا هم مقابله کوله، بدبختو. الله دې مونږ او تاسو سره تکبر نه وساتي. او الله پاک دې مونږ د ابراهیم علیه السلام په دې عقیده باندې ټول عمر د پاره ثابت قدم وساتي. د نمرود د عقیدې الله زمونږ مسلمانان ټول وساتي. الله تباک معلومه ده چې تکبر ښه شی نه دی. کمالدار دی هغه په مال باندې اوچتېږي نه، ما سره مال دی او ما سره ګاډی دی او ما سره دنیا ده، نه تکبر به نه کېده. الله شکریه ادا کول پکار. او کالذي مر على قرية، یا هغه کس چې هغه تېرېدو په ښار باندې. نو دا کوم کلیو؟ بیت المقدس کلیو بخت نصر خراب کړو، یا شام یا فلسطین. وهي قاوية على عروشها، او دا کور دا کلی پریوتیو په چتونو باندې. قال او وی دی کس متاستموي چې دی کې اقوال پنځه دي. ان يحيي هذه الله بعد موتها، څنګه به ژوندي کې الله پاک دی خار لرا پس د خرابې دو دورانې دو د دی کلی. فاماته الله 100 عام، پس الله پاک دا بنده وفات کا 100 کالا. ثم بعثه بیا الله پاک بیا را ژوندې کو. قال کم لبثت، الله پاک و تو فرمایي تاسو څومره وخت تیر کو؟ قال لبثت يوما او بعض يوم، دوی ما وقت تیر کو یو ورځ یا 100 ورځې. قال بل لبثت 100 عام، الله پاک و تو فرمایي تا وخت تیر کو 100 کالا. فانظر الى طعامك، پس نظر کو دی خپل خوراک ته چې دا انذران دي، و شراب کو دی خپل جوسو تا د انګورو سر کیتا. لم يتسن چې دا نو خراب شوی. وانظر الى حمارك، او تو ګور دی خپل سور لیتا. ولنجعلك آیه للناس، او د پاره دی چې تا مونږ وګرځو د پاره د خلکو نخا د مرګ نه بعد په جون باندې. وانظر الى العظام، او تو ګورا د خپل سوالې دی ډکو ته. کیف ننشزها، منګه څنګه را ژوندې کو. ثم نکسوها لحما، بیا منګ اغوندو دی تغوخه. او ډوکې ډوکې پراتري ته ګوره دا ډوکې به یو بل سره یو ځای کو، او دی باندې به غوښه راولو. او ډوکې یو ځای کړ، غوښه پرې راوست او خر آواز وکړو. فلما تبین له، هر کله چې د په خپلو سترګو باندې ولیدل دا واقعه. قال اوی دی کس دی بنده، اعلم زفیشم ان الله على كل شيء قدير، چې بشک الله پاک پر چیز باندې قادر دی. واذ قال ابراهيم رب ارني كيف تحيي الموتى، او یاد کا چې ابراهيم عليه السلام او فرمایل اے رب تما تو خایا تسنگ ژوند کې مړي. قال الله پاک او فرمایل اولم تؤمن ولستا یقین نشتا؟ قال بلا ول الله زما خو پورا یقین دی، ولكن ليطمئن قلبي، لیکن د پارا دی چې زما زر نور مضبوط شي، ایمان می نور مضبوط شي. قال فخذ 4 من الطير، الله پاک و تو فرمایل تو نس سلور مارغان. فسرهن اليك، دا ځان سره مختکا. ثم جعل على كل جبل منهن جزءا، بیا وګرځوا په هر یو غر باندې د دې پټو د دې ډکو نه حصہ. ثم ادعون ياتينك سعيا، بیا تدا او بل خپل ځان تدا برازي تا ته په منډه باندې. وعلم، او تپیشا ان الله عزیز حکیم، چې بشک الله پاک پر سیز باندې حق غالب دی. ان الله عزیز، چې بشک الله پاک غالب ذات حکیم و حکمت والا ذات دی.